بسم الله الرحمن الرحیم د HTML5 کورس دریم چپټر ته ښه راغلاست. په دې چپټر کې به انشاءالله موږ ووایو چې څنګه کولی شو چې یو عکس د HTML کوډ په واسطه باندې په ویب کې یا په براوزر کې ښکاره کړو یا په ویب سایټ کې موږ راښکاره کړی شو. او همدارنګه به ووایو چې څنګه کولی شو د دې الاینمنټ جوړ کړو او هم چې نه د دې سایز یې موږ وړوکی یا هم لوی کړی شو، یعنې سایز یې کنټرول کړی شو. ښه د درس پیلولو څخه مخکې که چېرته زما یوټیوب چینل ته نوي راغلي یاست، تاسو ته به زه د سبسکرایب کولو طریقه در وښیم. تاسې به دغه سره بټن کېکاږئ او هم چې نه ورسره څنګ کې به دغه کومه نښه چې ده په دې باندې به کلیک کړئ او دلته به آل انتخاب کړئ. په دې چینل کې به تاسو د کورس نه بغیر نور وړې ویډیوګانې وګورئ چې مختلف برخو کې جوړې شوي دي، او هم چې نه هغه ملګري چې غواړي چې ویب ډیولپمنټ زده کړي نو د هغوی لپاره ورډ پریس کورس هم په دې کې موجود دی چې ټول 19 درسونه پکې دي. نو کله چې تاسو دغه درسونه مکمل وکتل نو تاسو کولی شئ ډېر په اسانۍ سره یو ویب سایټ په کم وخت کې او په اسانۍ سره یې جوړ کړی شئ. ښه راځئ اوس خپل درس ته زه به راشم د HTML5 کوم فولډر چې موږ جوړ کړی دا اوپن کوم. په دې ځای کې به زه یو نوی فولډر جوړ کړم، نوم به ورته ورکړم چې چپټر 3. ښه راځم د دې داخل ته. اوس څه کوم، زه راځم ما سره به ویژوال سټوډیو کوډ اوپن نه وي، نو زه راځم دغه سټارټ کوم، اوپن کوم یې. ښه دلته موږ سره هغه هوم پیج خلاصېږي. زه راځم څه کوم، فایل باندې کلیک کوم، نیو فایل اخلم. ښه دا کنټرول اس دې په واسطه باندې سیف کوم او کوم ځای کې سیف کېږي ګورئ چپټر 2 دی. زه راځم بېرته دې فولډر ته او چپټر 3 کې دا زه سیف کوم. نوم ورته ورکوم چې ایډینګ ایمیج .html. دا خو به انشاءالله ستاسو دی چې ایکسټینشن باید ورته HTML ورکړئ. زه راځم سیف کوم. ښه دا دی موږ سره هغه فایل کریټ شو، جوړ شو. نو موږ څنګه کولی شو چې پکې کوډ وکړو. ښه زه راځم ایکسکلیمیشن مارک لیکم او دا انټر کوم چې هغه بیسیک کوډ موږ ته راشي او په دې کې دا ټایټل چینج کوم. نو ورته ورکوم چې چپټر 3 فرست ویډیو. ښه راځو دې ځای کې موږ خپل کوډ کوو. زه به داسې وکړم چې دغه فایل چې کومه دلته کریټ کړه زه به دا براوزر کې اوپن کړم. ګورئ هېڅ هم موږ ته نه ښکاره کېږي. تر ټولو لومړی باید تاسو شی وکړئ کله چې تاسو یو عکس په د کوډ په واسطه باندې انزرټ کول غواړئ نو تاسو سره باید عکس موجود وي. نو تاسو چې پروجیکټ باندې کار کوئ، تاسو یو ویب سایټ جوړوئ، نو په دې ځای کې باید یو فولډر تاسو د ایمیجز په نوم باندې یا ایسټس په نوم باندې یا اټیچمنټ په نوم باندې باید ولرئ. زه راځم ورته نوم ورکوم چې ایسټس مطلب ټول هغه فایلونه چې لکه د CSS وي، جاوا سکرپټ وي، ایمیجز وي، ټول به انشاءالله په دې کې پراته وي چې تر څو موږ یې اکسس کړی شو. زه راځم دغه ایسټس په نوم باندې مې یو فولډر جوړ کړی. د دې په داخل کې زه ایمیجز په نوم باندې فولډر جوړوم. زه باید په دې کې هغه عکس چې زه راوړل غواړم د کوډ په واسطه باندې براوزر ته یا په ویب سایټ کې ویب پیج کې، نو باید هغه عکس باید ما سره دلته موجود وي. نو زه څه کوم، په دې ځای کې به زه یو عکس واخلم، دا یو عکس به واخلم، دا له دې نه کاپي کوم، راوړم یې دلته په دې ځای کې پیسټ کوم. نوم به ورته موږ یو اسانه نوم ورکړو چې تر څو هلته یې اکسس کړی شو. راځم زه دې ته نوم ورکوم چې pic.jpg. ښه ما ورته نوم ورکړه pic.jpg. اوس راځم کوډ ته. په کوډ کې موږ اوس د ایمیج د انزرټ کولو لپاره موږ ټیګ لرو د img. زه لیکم، ګورئ img په خپله راغی. نو زه دا کولی شم دې ځای کې کلوز کړم. ښه img انډینګ ټیګ نه لري نو موږ کولی شو د دې په داخل کې موږ اټریبیوټ ولیکو. زه راځم دلته موږ سره اټریبیوټ د src په نوم باندې is equal to ډبل کوټ. اوس په دې ځای کې څه شی کوو، src مطلب سورس ده. دغه عکس چې ته انزرټ کول غواړئ دا به له کوم ځای نه راځي. نو موږ څه شی وکړه، زه به تاسو ته هغه لوکیشن وښیم چې په کوم ځای کې موجود ده. ګورئ دا زموږ اوریجنل فایل ده، یعنې دې ځای نه به موږ هغه عکس ترلاسه کوو یا اکسس کوو. ګورئ باید موږ راشو ایسټس فولډر ته، له هغې وروسته باید موږ ایمیجز فولډر ته راشو او بیا موږ pic.jpg موږ پکې ترلاسه کوو یا اکسس کوو. د هغې لپاره څه کوم، اول لیکم ایسټس، بیا فارورډ سلیش، یو بیک سلیش د بل فارورډ سلیش. نو موږ فارورډ سلیش اچوو، له هغې وروسته بیا څه کوم زه ایمیجز. ګورئ دلته موږ ته تیار راوام غوښته په دې ځای کې تاسو سره په ایسټس کې دغه فولډر موجود ده. نو څه کوم لیکم یې مکمل ایمیجز
بیا موږ ته وایي چې دغه یو عکس پکې موجود ده که چېرته ډېر عکسونه موجود وي نو دلته ټول لیست به تاسو ته راښکاره کېږي خو که چېرته ستاسې نوم زده وي نو مکمل تاسې باید دلته لیکئ JPG. ښه اوس موږ سره عکس به کوم عکس چې موږ راغېستل غواړو هغه به موږ سره ترلاسه کېږي. دا به لږ زوم کوم چې تاسو ته لا بهتره معلومه شي. IMG زموږ ټیګ شو. SRC اټریبیوټ شو. اټریبیوټ د څه شي اټریبیوټ د IMG ټیګ دغه اټریبیوټ شو. د دې په منځ کې موږ څه شی ولیکه هغه سورس موږ ولیکه یعنې کوم ځای نه به موږ دغه عکس ترلاسه کوو. زه اوس دا سیف کوم راځم براوزر ته براوزر ریفرش کوم عکس به موږ سره راغیستی. ګورئ دغه عکس یې موږ سره راواغیسته خو په کوم سایز کې ده سایز یې موږ لا تر اوسه پورې کنټرول کړی نه ده. کوم سایز کې چې اوریجنل هغه سایز وي عکس چې په کوم سایز کې اخیستل شوی وي نو هغه به دلته راښکاره کېږي. نو بیا څه کومه په دې ځای کې موږ یو بل اټریبیوټ لرو د ورت په نوم باندې. دا موږ د CSS په واسطه باندې لا ښه کنټرول کولی شو خو انشاءالله CSS کورس به هم تیارېږي. په دې ځای کې زه ورت لیکم ورته 400 پکسله سیف کوم یې ورت به زموږ کنټرول شي. ګورئ ورت ته زموږ کنټرول شي همدارنګه موږ کولی شو هایټ هم کنټرول کړو. دا چې موږ ورت کم کړو نو ورسره هایټ هم پخپله کم شو. یو خبره بله چې دغه کورس ما تیار کړی ده د په ulearner.com کې چې ulearner.com یې د آنلاین زده کړې نړیوال پلیټفارم ده چې انشاءالله نږدې وخت کې به تیار شي. تاسې کولی شئ د زما د ویب ډیولپمنټ کورسونه له هغې ځای نه په ښه ډول باندې تعقیب کړئ او ویې وایئ زده یې کړئ. انشاءالله هغوی تاسو ته سرټیفیکیټ هم درکوي چې هغه به انشاءالله نړیوال سرټیفیکیټ وي او هر ځای کې به د منلو وړ وي. بیا زه څه کوم تاسې کولی شئ هایټ یې هم له دې ځای نه کنټرول کړئ HEIGHT هایټ از ایکول ټو زه ورکوم مثال 20 پکسله چې تاسو ته بهتره معلومه شي. 20 پکسل ما ورکړه ګورئ 20 پکسل ما ورکړه عکس ګورئ په کوم شکل باندې راوړی یعنې په دې قسم باندې شو. یعنې هدف مې دا و چې تاسې کولی شئ چې د دې هایټ هم له دې ځای نه کنټرول کړئ. زه راځم 200 پکسل ورکوم اوس به ما څه قسم ښکاره کېږي په دې شکل به ښکاره کېږي. زه راځم دا به هم تقریبا 300 کم نو بیا به وړوکی شي او ښه به معلوم شي. ګورئ په دې شکل باندې شو. نو موږ به دا 350 پکسل کو یعنې داسې به عکس ته ګورئ په کوم شکل باندې دی او په کوم ځای کې ښه راځي هماغه شکل باندې به تاسې ورته سایز هم ورکوئ. ښه په IMG کې موږ یو بل اټریبیوټ هم لرو د آلټ په نوم باندې. راځم لیکم آلټ کې به تاسو شی لیکئ مثال په ډول باندې زه لیکم چې this is my picture یعنې د هغه عکس په اړه به تاسو یو څه شی لیکئ. ګورئ دا به کوم حالت کې راځي که چېرته دغه ایمیج یې راوان نه غېسته یعنې څه مشکل پکې و. زه راځم ګورئ دا به ریفرش کړم اوس په دې ځای کې به دغه this is my picture راغی. یعنې که چېرته ستاسې عکس یې راوان نه غېسته نو د هغې په ځای به دغه لیکل موږ ته په الټ کې راښکاره کېږي. نو که چېرته عکس وي نو بیا دغه لیکل به موږ سره نه معلومېږي بلکې هغه پکچر به موږ سره راښکاره کېږي. او همچنان ګورئ که چېرته د دې په سر باندې زه کرسر ودرومه موږ سره هېڅ لیکل نه راځي. خو که یو بل اټریبیوټ موږ لرو زه راځم اټریبیوټ په دې ځای کې ورکوم د ټایټل په نوم باندې. زه لیکم چې this is Khalid's picture. راځم سیف کوم یې سیف کولو څخه وروسته براوزر ریفرش کوم د دې په سر باندې کرسر وړم. ګورئ هغه په ټایټل کې موږ ته څه شی ښکاره کوي this is Khalid's picture. ښه نو دا اوس زموږ د نن ورځې درس چې انشاءالله تاسې به زده کړی وي. که څه مشکل پکې وي نو تاسې کولی شئ د لاندې کومنټ کې هغه پوښتنه ته خپله ولیکئ. که چېرته زما یوټیوب چینل ته نوي راغلي یاست یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څو زما هر یو درس تاسو ته په خپل وخت در ورسیږي. زموږ راتلونکی چپټر به انشاءالله چې 4م چپټر دی هغه به د لینکس په اړه باندې چې څنګه کولی شو موږ لینکس جوړ کړو یعنې د ویب سایټ ترمنځ د ویب پیج د پیجز ترمنځ همدارنګه نور لینکونه موږ په کوم قسم باندې جوړولی شو. لپاره الله مو سپارم. سلام علیکم.